ما ورته ول استفلا مخك اخوا داز دروازه په نمنه باندې چيري په دیوال کې داس نشان دي لکه دروازه سي وي یو هغه د مخبغه کې ختم سوی د کیسه یو بل اصلي ژغ و سوی په دې هغه ختم سوی دی او یو بد او بس ډیر زایل ودی لیکن دا وبز هم اوس ته دلته اوس مې تاس کې ولوي دی او کوچ خرد څنګه څاڅکی راځي زه په دې اړه کله دې دوباره غره کړی نه کا د مسجدان هم کې دا بلې خو د څه کار ته خپلې غمره دې کړې ها خپلې هغه سپو ها هغه کومه راځي
بسم الله دعاء الله